افغانستان کې تیر کال د ناچاودو توکو د 2025 چاودنو لامل 490 کسانو ته مرګ ژوبله وختي او اوس هم د هیواد په کچه په داسې حال کې پر 1199 کیلومتر مربع ځمکه د ماینونو ګواښونه شته چې تیر کال نږدې 15,000 ماینونه او ناچاودي توکي له منځه وړل شوي دي. پیښو ته د رسېدو په چارو کې د دولت وزارت مالی او اداري رئیس مولوي عبدالرحمن زاهد نن کابل کې ملت ته د حساب ورکولو په کلني پروګرام کې خبریالانو ته وویل چې دغه وزارت د هیواد په کچه په تیر یوه کال کې په ماینونو او ناچاوده توکو ککړه 15 کیلومتره مربع ځمکه پاکه کړې ده. د ماینونو او ناچاوده توکو پاکول، د مین پاکونې پاکي او پروګرامونو پلي کول په شمول د ککړو سیمو سروې پاکول، د ماینونو او ناچاودو توکو د خطرونو په اړه د پوهاوي پروګرامونو پلي کول، او د غیر دولتي موسسو لخوا د معلولینو سره مرسته کول چې د مین پاکي چارو د همغږي ریاست سره په همغږي او پیښو ته د رسېدو په چارو کې د دولت وزارت تر څارنې لاندې فعالیت کوي. دا پروګرام توانېدلی چې په روان کال کې په ماینونو او ناچاو د توکو ککړه 15 کیلومتره مربع ځمکه پاکه کړي چې د 2002 حلقه د پرسنل ضد ماینونه او 615 حلقه ټانک ضد ماینونه او 3109 حلقه په لاس جوړ شوي ماینونه او 8238 ناچاو د توکي پیدا کړي او په خوندي شکل یې له منځه وړي دي. زاهد همدارز وویل چې دغه وزارت په ټول هیواد کې د ولسوالیو تر کچې طبیعي ګواښونه تشخیص کړي او د دې پر بنسټ 40 ولایتونه د سیلاب او 40 ولایتونو د ځمکې ښویدو له سخت ګواښ سره مخ دي. دغه وزارت په ټول هیواد کې د ولسوالیو تر کچې طبیعي خطرونه تشخیص کړي او د دې پر بنسټ 40 ولایتونه د سیلاب او 40 ولایتونه د ځمکې ښویدنې له سخت ګواښ سره مخ دي. ورستی څېړنې ښیي چې د افغانستان په نړۍ کې یو له هغو هیوادونو څخه دی چې تر ټولو ډېرې زلزلې لري، او د بامیان، دایکنډي، بدخشان، غزني، پروان او بغلان ولایتونه د واورې ښویدلې له سخت ګواښ سره مخ دي. د یاد وزارت د ماینونو د تطهیر د انسجام او همغږۍ رئیس قاري نورالدین رستمخیل هم وایي چې په تېر یوه کال کې د 2025 ناچاودو توکو د چاودېدو پیښې رامنځته شوي چې له امله 180 کسانو خپل ژوند له لاسه ورکړی او 310 نور ټپیان شوي دي. په تېر یو کال کې په ټول افغانستان کې 2025 حادثات شوي دي. د دې له امله تقریبا 490 تنه هغه مونږه قربانیان لرو. د دغه 490 تنو له جملې څخه 180 تنه هغه شهیدان دي او 310 تنه هغه زخمیان دي. په دغه ناسته کې پیښو ته د رسېدو په چارو کې د دولت وزارت ویان شفیع الله رحیمي هم وویل چې تیر یوه کال کې د طبیعي پیښو له امله تر 300 ډېر کسانو خپل ژوند له لاسه ورکړی او تر 300 زیات ټپیان شوي دي. همدارنګه د ارقامو به زه در سره شریک کړم. د 200 څخه زیات مونږ زخمیان لرل تیر کال، همدارنګه 200 شاوخوا شمېرې مونږ شهیدان لرل. پژواک خبری آژانس د پیښو رښتینې هنداره.